په اسلام آباد کې د افغانستان سفیر د خیبر پختونخوا له والي سره لیده کاته او خبرې اترې وکړې. د خیبر پختونخوا والي وایي که د امریکا متحده ایالاتونه افغانستان او پاکستان اړیکو ته زیان ورسیږي تر هغه به له دې کاره ګټه پورته کړي. هغه زیاتوي چې د پاکستان له همکارۍ پرته په افغانستان کې د سولې ټینګښت ستونزمن دی. په پاکستان کې د افغانستان سفیر محمد عمر داوودزی او د خیبر پختونخوا والی سید مسعود کوثر سره ولیدل. د خیبر پختونخوا والی د تلونیو سره په ځانګړو خبرو کې ویل چې د پاکستان نه بغیر په افغانستان کې سوله نشي راتلی او زیاتوي چې پاکستان یو خپلواک او سوله ییز افغانستان غواړي. پاکستان کې امن تړلې شوې دی، د افغانستان امن دې لپاره خو موږ خو زیات خواهش دی چې یو سټیبل افغانستان وي، یو دغه چې دی خوشحاله افغانستان وي، چې هلته کې امن وي. پر امنه افغانستان چې هلته کې امن وي نو دلته کې به امن وي. او په پاکستان کې د افغانستان سفیر محمد عمر داوودزی تلونیوس ته وویل که چیرې امریکا، افغانستان او پاکستان اړیکې ښې نه وي نو تروریزم به ورنه ګټه پورته کړي او د تروریزم پر ضد جګړې ته به تاوان ورسیږي. وایه رابطې چې افغانستان، پاکستان، امریکا روسیې کې شوه رابطې چې برای مبارزه برای تروریزم حیاتي است. هیچ کدام از این کشور اگر به اتحاد نباشه مبارزه ضربه میخورد. په داسې حال کې افغان او پاکستاني مقامات سره ګوري چې د پاکستان او افغانستان اړیکې د خرابېدو حالت ته روانې دي. عبدالحق عمري، تلو نیوز، خیبر پختونخوا.